که ستاسو یوټیوب چینل نو یوټیوب تاسو کار ډیر زیات آسان کو په تاسو باندې څوک کمنټس کوي نو د کمنټس ریپلی به یوټیوب په خپل باندې لیکي تاسو له د لیکلو ضرورت نشته که تاسو باندې څوک په پښتو کې کمنټ وکړي که په تاسو باندې څوک په اردو کې وکړي په انګلیش کې وکړي یوټیوب هغه په هغه ژبه کې کمنټ لیکي او تاسو صرف هغه باندې کلیک کوئ هغه به ریپلی ورکړل کیږي یوټیوب اوس دلته کوم اي اي استعمالي تاسو د دې نه پیدا واخلئ چې کله تاسو ویورز په تاسو باندې کمنټ وکړي او تاسو له ریپلی ورکوي نو دا کار چې کوم دی د یوټیوب د الګوریتم فرندلی دی نو تاسو چې کوم ویډیو د تاسو چینل له اب مخې ته ځي خو د خلکو سره ډیر دی چې هر چا ته ریپلی ورکړي نو تاسو د اي اي په مدد سره هم ریپلی ورکولای شئ تاسو له هیڅ قسم ټیکس لیکل نشته چا در باندې څه کمنټ هم کړی د هغې مطابق ول تاسو جواب ورکولی شئ او یوټیوب تاسو ته لیکلي اوس څنګه یې کولی شو مکمل طریقه کار درته ښیم خو که تاسو چینل نه یې سبسکرایب کړی لازمي سبسکرایب کړئ ځکه دغه رنګ انفارمیټیو ویډیو زه خېجوم د اے آی باندې پښتانه چې کوم دی زه په اے آی باندې پوه کوم په ډیټیل سره نو ستاسو حق جوړېږي چینل سبسکرایب کړئ ویډیو شیر کړئ او که ویډیو مو خوښه راغله نو په کمنټ کې ضرور ډن ولیکئ زه موبایل سکرین طرف ته مکمل پوهه کوم نو زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته دې لپاره به تاسو یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ الریډي به ستاسو په موبایل کې انسټایلي وای ټي سټوډیو تاسو ته ښکاري دا تقریبا د 90% خلکو سره انسټایلي خو که چا سره بیا هم نه انسټایل نو هغه راشئ پلی سټور کولاو کوئ چې کله هم تاسو پلی سټور کولاو کوئ په پلی سټور کې دلته په سرچ بار کې ولیکئ وای ټي سټوډیو داسې ولیکئ وای ټي سټوډیو نو تاسو ته ډېر شي اپلیکیشنز راشي خو تاسو دا اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ تاسو ته ښکاري وای ټي سټوډیو ګوګل ال ال سی دا د ګوګل خپل اپلیکیشن دی د یوټیوب خپل اپلیکیشن دی چې کله هم تاسو دا ډاونلوډ کړئ اوپن یې کړئ چې څنګه هم تاسو اوپن کړئ تاسو به دغه رنګ انټرفیس شو شي په دې کانټینټ باندې کلیک کړئ دلته کې تاسو ښکاري دا کانټینټ په دې باندې به تاسو کلیک کړئ چې کله هم تاسو په دې باندې کلیک کړئ اوس دلته کې د شارټس هم دي او د لانګ هم دي تاسو په ریویو آل باندې کلیک کړئ که د شارټس کتل غواړئ په شارټس په ریویو آل کلیک کړئ که لانګ کتل غواړئ په لانګ باندې کلیک کړئ اوس دلته کې تاسو د کومې ویډیو کمنټس له ریپلی ورکول غواړئ په هغې باندې دغه شانتې کلیک کړئ چې کله په تاسو کلیک کړئ لاندې معمولی سکرول کړئ تاسو ته به کمنټس راوړي خو تاسو په ریویو آل باندې کلیک کړئ چې کله تاسو په ریویو آل باندې کلیک کړئ نو تاسو څومره هم کمنټس کړي دي به تاسو ته ټول راوړي دلته کې اوس دې یو لیکلي دي شکریہ بھائی مدد کرنے کی جزاک الله روری دو تو ډایرکټ ریپلی لیکلي ده جزاک الله روری یا خوش آمدید وروره خوشحاله اوسئ نو په دې باندې تاسو کلیک کړئ ډایرکټ کمنټ کولی شئ تاسو لیدلی شئ د یوټیوب چې کوم اے آی د هغې ورله په خپله باندې ریپلی لیکلې ده صرف تاسو پسې سینډ ووهئ چې هغه ته لاړه شي او دلته کې ده لیکلی دی پلیز برو وی پی این نیم کمنټ کا دور ته لیکلي ما درته ډسکرپشن کې لیکلی دی روري نو که تاسو دا کمنټ خوښي که دا هم خوښي ویډیو ګوره روري هغې کې ما ویلي دي چې کم وی پی این یوز کول پکار دي نو چې تاسو کوم یو کمنټ خوښي هغه تاسو په هغې باندې کلیک کوئ او بیا په سینډ کول باندې کلیک کوئ اوس دې لیکلي اویس داسې ویډیو نه اپلوډ کړئ نن معلومه شوه چې تاسو همیشه ریل بینیفټ ویډیو راوړی دي نو اوس د یوټیوب اے آی ورته ډایرکټ لیکلي دي جزاک الله روري زه په دې کلیک کوم او ډایرکټ پې ورته سینډ کوم اوس دلته کې دې یو کمنټ کړی چې تھینک یو سر آی واچ یور ویډیو جسټ ونس اینډ میک یو ایس اے اکاونټ نو دلته کې لیکي جزاک الله روري خوشحاله اوسئ چې کار یې وکړو نو دا کمنټ ورته د لیکلی دی ډایرکټ صرف کلیک کوئ او په سینډ باندې کلیک کوئ نو تاسو ټولو کسانو له دغه رنګ ریپلی ورکولی شئ چې چا څه کمنټ هم کړی د هغې مطابق یې ورله ریپلی ورکړی دي اوس دې یو ملګري کمنټ کړی دی چې اویس برادر په وی پی این باندې ویډیو جوړه که پلیز کم وی پی این د ټیک ټاک دپاره ښه دی نو دا ورته نیکسټ ویډیو ټاپک به دا وي انشاءالله نو که چېرته جوړول غواړئ نو بالکل په دې باندې کلیک کوو هغه ته به لاړ شي بل کمنټ کړی ستاسو ساؤنډ کې مسله دارور ساؤنډ نه راځي وی پی این کنیکټ کروري بیا به راځي نه ویډیو بیا وګوره میتھډ چینج کروري د هر کمنټ لاندې په خپله باندې آټو کمنټ لیکلی شوی ریپلی لیکلی شوی دی صرف پې کلیک کوو هغه دی سینډ کولی شي دا ډېر اساني ده نو تاسو هم خامخا هر کس له ریپلی ورکوئ که تاسو لیکل نه شئ کولی نو تاسو د یوټیوب لیکلی دي راځئ وای ټي سټوډیو ته او ریپلی وله ورکوئ نو چې کله هم تاسو خلکو له دا ریپلی ورکوئ نو د یوټیوب الګوریتم ته دا سیګنلز میلاویږي چې سړی صحیح دی کار کول غواړي د خلکو مدد کول غواړي نو یوټیوب چې کوم دی ستاسو چینل بیا مخې ته بوځي ستاسو ویډیوز مخې ته بوځي نو خامخا د دې نه پیدا واخلئ اے آی دور دی خلکو له آټو ریپلی ورکوئ که تاسو نه شئ لیکلی نو دې نه هم داس پیدا اخیستی شئ که چینل هم نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ د نور ویډیوز لپاره الله حافظ